دا هغه سرتیری دی چې له یوې دورې نظامي زده کړو وروسته د هرات له تربیوي مرکزه فارغ شول او د دې ولایت په چک پوینټونو کې ځای پر ځای شول. د هرات د تربیوي مرکز قومندان زیاتوي چې دا په دې ولایت کې دریم دور فراغت دی چې د فارغ شویو سرتیرو شمیر 1525 تنو ته رسیږي. موږ په دې افتخار کوو چې دا زموږ درېمینه دوره ده، درېمه دوره مو ده چې د محصلینو موږ فارغ کوو، او دا مو دوهمه دوره ده، پراکتیک ده چې موږ بازار ته راباسو او عملي زده کړې ورته کوو انشاءالله العزیز. نو دوی تعداد تقریبا 1525 کسان دي چې د عملي زده کړو څخه او مسلکي زده کړو څخه انشاءالله فارغ کېږي په هر بخش کې. د هرات سیمه ایز اداره هم خلکو ته ډاډ ورکوي او زیاتوي چې د هرات امنیت په بشپړه توګه ټینګ شوی او خلک په آرامه فضا کې خپل ژوند ته دوام ورکوي. قول به ملت هرات داده میتونم به امنیت هرات و ولایت هرات به همین قدر مطمئن هستم که به همراه یک نفر و موترسیکل به تمام ولایت خود ما رفته میتونیم. هیچ مشکل ندارم، من که والی رد باشم هیچ مشکل ندارم، بإذن الله جل جلاله امنیت ما 100% تامین است. جنایی پیوش به عقل کدا شته استم تر ډیره معلومات هیڅ موږ نه پیوش ډیر کم دی به خیر لرونه غلا او اختطاف او بل څه او بل څه به خیر نه ستاسو په ولایت کې ډیر کم دی سل په سل کې نه لرو ان شاء الله. او که و کچیر پیوش سیمه به دا غو ډیر چا به کم مخنیوي کوو. فارغ شوی سرتیری هم د هرات اوسیدونکو ته د امنیت د ټینګولو ډاډ ورکوي او زیاتوي چې دا یونیفورم کولای شي د اسلامي امارت لرنوم د سوء استفاده مخنیوي وکړي. یونیفرم یک چیز خاصی است که هیچ کس نتونه از حکومت فعلی امارات اسلامی استفاده کنه. قبلا که شخصی بودیم هر کس برای شلونگی خود میتونه استفاده طالب جور کنه. حالا الحمدلله بزرگا میخوام یونیفرم جور کنم. یونیفرم توزیع شه که هیچ کس غیر از افراد نظامی نتونه با یونیفرم در بازارها، در شهرها، در حتی در کوه ها بگرده. برای مردم خود پیام داریم که با خیال آرام و آسوده زندگی بکنن. نیروهای امارات اسلامی همیشه شب و روز برای تامین امنیت، تامین آرامش، آسایش بر آنها تلاش می‌کنند. د هرات اوسیدونکو هم اوس په دغه ولایت کې له امنیت خوښ دي او زیاتوي چې اسلامي امارت باید هغو کسانو ته هم ځانګړی یونیفورم ورکړي چې اوس هم په شخصي کالیو کې په چک پوینټونو کې ولاړ دي. تقاضا مې ده که همه یونیفورم خاص باشه تا ما در سطح شهر بتونه تفکیک قائل شیم بین ملکی و نظامی و غیر ملکی و جلوی سوء استفاده گرفته بشه. از هم خواهش مندیم نه تحت شهر تمام عرصه‌های ولی ها، تمام جاهای دوردست که همچنین لباس داشته باشم که ما احساس راحتی کنیم که نفهمیم خدا اینو کرده که این لباس شخصی دوزه دولت و دوز و آدم اختطافچی معلوم شد. د اسلامي امارت له راتګه شاوخوا یولس میاشتې کېږي، خو په هرات ولایت کې لا تر اوسه سرتیرو ته ځانګړی یونیفورم نه دی ټاکل شوی او اوس هم په ډیری چک پوینټونو کې نظامیان په شخصي کالیو کې ولاړ دي. نذیر هاشمي، شمشاد نیوز، هرات.